سپرم چې د انسان د جسم نه اوتو وجاینا ته داخل شو د دا سره صرف 2 او 1 ګنټه ټیم دی. پروسټیټ ګلند ته خبره رااله دی شین ده دته چراله خبره کاکا ته پکې څه اچې پروسټیټ ګلند ته ټوپۍ د سره رااله چاندې ټوپۍ ټرانسفارمر څه وای دی ملت په ملت مونږ ګرځو چاند راټول دی سپرم ته په سر باندې لاس راخو چې زبې چې الله دې مل شه لوی مرحلې ته روانې چې طاقت ته کم نشي آیا د بچیو د نر وړلو لپاره یو اپریشن کوي هغې کسپم هلته کې ټینګ پراتوي بیا خو مزل نشي کولی په وجاینه کې بیا خو فلوپین ټیوب ته نشي رسېدلی او اخیری شی چې کوم پروسټیټ پکې واچي هغه پکې کیلشیم واچي چې والا دا کیلشیم هم والا کیلشیم یې څه دپاره ورکو چې کله ته ننوځي اګۍ ته دا سپم چې کله اګۍ ته ننوځي نو دې ځای کې به د کیلشیم په کار راځي د پینیټریشن دپاره. اچھا جی سن ابراهیم یوټیوب چینل کې تاسو ته هرکلی وایو. مونږه د سپم پروډکشن خبره کړې وه پرون ٹھیک شو چې سپم راغلی دی ٹینکر تا ٹھیک شو جوڑ شو تیار شو اس دا سپم بو دا جسم نا استل سنگ کی گی دا دی نا دا دی استل دیر یو ڈرامائی انداز دے گوری وطا دا سپم دل تا کی صرف سپم پراتی دی ٹھیک شو دا انسان نا چی دا کل دا اوبو وزی دا سپم نی دی کی صرف 5% سپمز دی 5% دا پا 99% پا کسی شی دی دا پا 99% پا کی تشی اوب دی دی تا ویلشی سیکریشنز accessory gland secretions da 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 aw da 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 ubadi 5% di pakis rap sperms ha che kala da insan farighi gori us di zatra zai da zera dak shu insan ta ba pehla hajat sang razi ha da ejaculation da isto hajat aga shat yo mechanism da damla da tirna bada she کنٹرول کیږي. خو زه تاسو ته پہلے د دې گلینز دا سٹوری کوم چې دا څنګه چلو ډیر په اسانه الفاظو کې ووري دا خبره ټوله مزاق ته نه جوړوي. ها ما سر به ټول ارشې زده کوي زه تعلیم به تعلیم نه پیژنم. تاسو ته مېلو چې د دې ټینکر نوم د اپیډیډمس ٹھیک شو د دې اپیډیډمس نه به دا سپم روانيږي ٹھیک شو چې کله انسان د فارغېدو په حالت کې نو د دې پیپ نوم دی دا چې کوم سپونس پکې روان دي د دې نوم د واس ډیفرنس ٹھیک شو ویس ډیفرنس یا واس ډیفرنس دا نوم دی. تاسو په کتابونو کې دام ویلی دي د 12 والا اوري په کې دا خبره تاسو دا ویلی چې دا واس ډیفرنس کار د صرف سپرم ترانسفر کول ها صرف ترانسفر کول د یوزن بل ځته بوتل لکه د دې ځنه د سپرم روان کو د غلطه دی حواله کو دیتا بس ختم شو دا واس ډیفرنس کار نه واس ډیفرنس دی چې په دا جکستل د ډیسټل ریجن چې کوم دی کنه د واس ډیفرنس دی ته ویل شي امپولا دا لګوند سٹور کول هم کوي ټمپرری سټوریج اورګن هم دی ګورا واس ډیفرنس معمولی شان دی ته امپول دا امپوله کې لګوند ودریږي سپرم زه د مکی خا د دې امپوله نه چې روان شي دا سپرم زه اوس دی غټ دی زه تر ورسېدی زه اسانو الفاظو کې ووري د کلی ټرانسفارمر سوی دی اوس مونږ ګرځو کور په کور چانده کو نو دا سپرم غریبانان یوازې روان دي دا کله دغه سوی سو دا بهر مړ شي په منټ کې به دا ټول مړوي نو دلته وتا یو څو کسان ناستې ګوره ای دا د ټولو نه مالداره او سرمایه داره کس دا دی د ده نوم دی سیمینل ویزیکل سیمینل ویزیکل د ده ټول بچی په قطر کې دي په شورتی کې دي غټې پیسې مال حال جایداد یې ډېر دی نو سیمینل ویزیکل نه چې کله دا سپم تیریږي نو دې سیمینل ویزیکل ته سوال وشي کاکا ته راکه کنه تا سره څه شته دا سپم غریبانان روان دي بهر وځي جنگ ته روان دي راکه کسه درسره وي ها بچیا ها دا په جیب ګوتې وې ګوري وتا وجيب گوتي و سي من الويزي كلي تاس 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 سامان ور واچ ول دين لي ت سامان رالو سش سش رالو پيل ش سش رازي فركتوز رالو فركتوز سش دي كاربوهيدرات تي بگبينه كي پشادو كه سش فركتوز وي سمر خوش وي دا خوجلت ورتا درا پر شو د سد پارا دي سپم ته پسر باندې لاس راخ کو چې زب چي الله دي ملشا لوې مرحله ته رواني چې طاقت ته کم نشي فرکتوز یو ته ورکو چې دا استعمال وا سپم خو ژوندې سیز د دغه دغه طاقت پکار دی نو دې سیمینل ویزیکل سلور سیزونه مین سلور سیزونه ورکی ګوره یو ورکی فرکتوز ټیک شو بل ورکی سیمینو ګلین سیمینو ګلین څه شه دا چې څنګه پکې دا را پری دی په دینه لای کی نو دا سپم ټول جیلی جیلی شي ټینګ ټینګ شي چې آلته کې په وجاینا کې سپمز خراب نشي رټینګي کی دریم ورته ورکی الکالاین فلوئید الکلائن بیس وته ورکی ځکه چې آلته په وجاینا کې اسیډیټی د آلته تیزابیت ته د فیمیل په سیستم کې نو دا سپم چې دلته کې وزي او تیزابي ماحول ته ورننه وزي خو به دا خو به وسي سي ډایرک نو دا ورته الکلائن ورکو چې زه چې د تیزابیت نه د بچ کما دا ورته ورکو او یو شی وته بل ورکو چې غیته ویل شي پروسټ ګلانډینز دا څه شی دی دا لیپډز غوندې دي لیپډز لایک مالیکولز دي او دا څه لپاره به استعمالیږي د موبیلیټی لپاره چې سیلم بویا ووهي آلته
مخې ته په مستقبل کې. دا ټول سیزونه ورته سیمینل ویزیکلز ورکو بالټۍ په باندې ور واړولې. د 60-70% پرې کومک ورسره د سیمینل ویزیکل وکړو. سپم خو خالی وچتی خو ده پکې سمې اوبه ور واړولې چې خراب نشي رانه. سیمینل ویزیکل ډیوټي ختمه شوله. اوس پروسټیټ ګلینډ ته خبره رااله د شین ته. دته چې راله خبره کاکا ته پکې څه اچي پروسټیټ ګلینډ ته دا ټوپۍ داسې راله. چاندې ټوپۍ یا ټرانسفارمر سوی دی په ملت په ملت مونږ ګرځو چاند راټولو. پروسټیټ ګلینډ ته دا غریب د ملیشی نه تازه تازه راغلی دی په پینشن باندې. دې پکې هم چېرته یو 500 ور واچو. دغه 5000 ور غورځولي وو. دا خو مالداره دی، دا خو ټول بچي په قطر کې دي. خو دا پروسټیټ ګلینډ د پکې یو 500 ور واچو. څه شی ور واچولې؟ دا پروسټیټ ګلینډ پکې دوه درې سیزونه نور واچي. څه شی پکې واچي ګورې وتا؟ اے پروسټیټ ګلینډ دا والے بچا زینک مې درته درکو. زینک چې د سپرم ډی این اے خراب نه شي. د ډی این اے د سټیبل په سپرم کې دنه ډی این اے پرتی دي. سبا به صرف په سپرم باندې لیکچر درکوم چې دا سپرم سیل څه شی دی. په دې به صرف سبا لیکچري. دغه سپرم د ډی این اے د سټیبلټی لپاره پکې زینک ور واچولو. بلې څه شی ورکو؟ اے دا والے بچے سیٹریٹ میں دتا درکو. د پکې سیٹریٹ را خوشا کو. د سدا پارا سیٹریٹ چې پاس خود ته دی سیټ سے خود ته پاس فرکټوز در کړه دی. خو کو د فرکټوز در سره ختم شو. انرژي در سره ختم شو. مزل د په مخ باندې ډیر پروت دی. لوی مزل بکې د ایران په بارډر وب اوړي التا. نو چې تا سره انرژي ختم نشي نو سیٹریټ وته واچول. د پروسټیټ ګلینډ چې ټوپۍ تیری کی اخیری کې پکې دا یو شی بل واچي. د خبره تاسو ته په کتابونو کې نه د لیکل شوی. دی ته پی ایس ای ویل شي. پروسټیټ ګلینډ ورته وي صبر وکړه صبر وکړه بچیا. اے د پی ایس ای موال What is PSA? Prostate Specific Antigen. Da yo enzyme de da dichi da sperms ra tinkidu ha پروسټګلاندینز وغیرہ پکې واچو. د سپرم زرا ټینګو. نو د پکې د پی ایس ای ور واچو چې د شل نواله 15 منټه چې کله ته تیر کې پوي جاینا کې نو د پی ایس ای به اکټیویټ شي او تاسو به ټول خواره واره شي. د ټینګواله به مو ختم شي. که سپرم آلته کې ټینګ پراتی به مزل نشي کولای پوي جاینا کې. بیا خو فلوپین ټیوب ته نشي رسیدلې. نو د پکې د پی ایس ای چې واچولو په دې ټوپۍ کې نو دای آلته د خورېدو لپاره واچو چې تاسو آلته پوي جاینا کې ټول خواره واره شي په خپل خپل لارو روان شي. دا د پی ایس ای کار دی. نو زیات الکلاین سولوشن چې کوم دی هغه پروسټیټ ګلینډ ورکوي ګوره. دا آلته د ویجاینل اسیډیټي د ویجاینا ته تیزابیت د بچکو نه د ټول نه اهم کردار پکې د پروسټیټ ګلینډ دی. او اخیری شی چې کوم پروسټیټ پکې واچي هغه پکې کیلشیم واچي چې والا دا کیلشیم هم والا کیلشیم یې څه د پاره ورکو چې کله ته ننوځي اګۍ ته دا سپم چې کله اګۍ ته ننوځي نو دې ځای کې به د کیلشیم په کار راځي د پینیټریشن د پاره. دا هم ورته پکې واچول چې زده به دې په کار راشي. دا ټول مواد پکې پروسټیټ واچو چې کوم د ملیشی نه ریټر شوی دی. اخیری خبره رااله کوپرز ګلینډ دی. دا مواد اوس دلته روان شو. کوپرز ګلینډ ته بلبو یوریترل ګلینډ هم ویل شي. بلبو یوریترل دی کوپر ګلینډ غریب سره ایس نشته. دا زما غونې زمیدار سړی دی. ټیک شو. وچ ککړ زمیدار دی. د پکې چرته یو 85 واچولو. څه شی پکې واچولو؟ اے لوبریکنټ څه پکې واچو؟ لوبریکنټ. د دې لوبریکنټ اوس څه کار دی؟ د دې ډېر اهم کار دی ګوره. دوه ته وایي چې بچی ما خو وس نه کیږي. جیب مې خالی دی. سبزی مې نه ده خرڅه کړي. خو زه به ته داسې کار وکړم چې زه به ته مخې ته دا جارو واما. اے دې ته ګوری دې میر غضب ته. دې ځای کې دا لوبریکنټ دلته را ووځي. انسان چې فارغېږي نو پیله ته نه سپینې سپینې اوبه روانې وي سټارټ کې. ټیک شو. هغه سپینې اوبه د چا کمال دی؟ هغه د دې کوپرز ګلینډ کمال دی. په دې یوریترا کې نه سپینې سپینې اوبه دلته پیله نه روانې شي. د څه د پاره؟ ځکه چې دې ځای به نه خو متیازې شپه ورځ وځي راوځي که نه. نو دې ځای کې تیزابیت دی. متیازې تیزابي وي. نو دا تیزابي او شاته نه په باندې سپم روان دی. لویه جلسه روانه ده. نو دا لوبریکنټ ورته د پیله نه دا تیزابیت ختم کړي چې شاته نه سپم روان دي خراب نه شي. او بل دا لاره ورته لمدکي صحیح لمدکي ورته چې دا سپم په باندې صحیح شوي شي. اوس که دا ځای خشک وه بیا به تا ته زخم کېدلو. بیا به تا ته یو ټی آی انفیکشن کېدلو. په دا کوپرز ګلینډ په دغه ځای کې بچ کړی. بل به یوریترل ګلینډ. دا د دې دریو وړو یارانو دغه کار دی. دې ته ویلی شي اکسیسری ګلینډز. ایجوکولیشن نه مخکې به دا مواد ټول راوځي. اوس ورځو چې ایجوکولیشن سټارټ د کوم ځای نه شولو ظالمانو. تاسو ته ولې څوک دا خبرې نه کوي؟ د استادان د دې خبرو نه خپې اړی خپې ماړه وایي. دا خبرې اکسپلین کوي. تاسو په هینډ فریانو کې هر ګند بلا اوري. خو چې څوک یې درته اکسپلینیي څه مقصد دپاره نو بیا خلکو ته کنځلی کوي. یو اهم پوینټ واورئ. دا ټول مواد ولې راووتو؟ سپم خو دا دي. سپم خو دومره غوندې دي. اے دا ټول دغه مواد دي. نو دې کې دا ویښ کې دا تور ځای نه دی. صرف دا سپم دی. دا بره ټول مواد فالتو دي. د دې د فرټلایزیشن سره د بچی د جوړولو سره هیڅ کار نشته. ده نو بیا دا ټول مواد څه ته راوځي؟ ډېر اهم شي ته راوځي. اے د سپرم چې د انسان د جسم نه ووتو ویجاینا ته داخل شو د ده سره صرف 2 ګنټې ټیم دی. اے 2 ګنټې
کدی دو او یا گنٹو کې د سکار وکو خو ټیک ده کوې نو کو بس پم ختم دیر شکرول اسپم ختم شو د دو او یا گنٹو نه والا تر پینزو ریزو پرې مطلب دغه شپک شلا گنټې ټیم نه د سره زیات نه زیات خو زیات تر دو او یا گنټې کې د ختمیږي دا خو د سپم خو بیا لویه زندگی ده هلته چې په بله کارخانه کې د فیمیل ایګ راوتی ده د هغې سره صرف دولس گنټې ټیم دی د دولسو گنټو نه والا څلیرشو گنټو پرې به هغه هګۍ ختمیږي هه به سیزي هغه ورته انتظار کوي دولس گنټې ټیم دی ورسره صرف چې شپه ځان راورسوه سپم دپاره انتظار کوي هلته په فلوپین ټیوب کې ناسته ده هغه کہانی به وایو اوس د دې پسې هغه کارخانو ته به ننوځو خو دا ټول مواد صرف د دغې مقصد دپاره راووتو چې د ده سره دوه اویا گنټې ټیم دی درې ورځې ټیم دی ورسره چې دا په دې درې ورځو کې خراب نه شي د ده نه سر کټ نه شي د ده نه لکۍ کټ نه شي د ده انرژي کمه نه شي دا ټول سیستم د دغې دپاره راوتی دی اوس راځئ چې انسان ته د حاجت ولې رالو ګورئ ورته دې مالیا تیر ته اوس ګورئ ګورئ حاجت ته ګورئ ها اے مین شی خو پکې دا دی که نه سینسیشن خو د دې ځای نه راوچتیږي خو سینسیشن ویژولي هم راوچتیږي ته څه سیز ګورې سیزونه ګورو تاسو ته خپته ده دغه ځای کې به در باندې پرده واچوم دا ټول سامان موږ ګورو موږ اکسایټ شو دا اکسایټمنټ د دې غوښو نه هم راوچت شي د دې دیز علاقې نه د دې سر نه دې ته یونیمه خلي خو زه نه اخلم خیر داسې نه چې ویډیو کې مسله راشي ویډیو به شیر کوئ خان دلغونې حساس ټاپیکونه دي د دې سینسیشن نه پس دلته میکینو ریسپټرز لګېدلي دي دا ټچ والے ریسپټرز د دغه ریسپټر نه میسج لاړو سیده شنګ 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 دلته د ملا ته میسج لاړو دوی ځکه ریلی لګېدلی ده ریلی ده بټن لګېدلی ده د دغه ریلی نه بره مزغو ته میسج لاړو دوو ځایونو ته د ګلوټامیټ والا نیورانس ته او د ډوپامین والا نیورانس ته ګلوټامیټ نیورو ټرانسمیټر راووتو او ډوپامین نیورو ټرانسمیټر راووتو ډوپامینرجیک نیورانس دغه ځای کې اکټیویټ شو وینټرل ټیګمنټل ایریا کې ډوپامینرجیک نیورانس پراته دي دغې نه ډوپامین راووتو نیوکلیس اکمبنس ته راورسېدو په دغه ځای کې نیوکلیس اکمبنس پروت دی چې کله دا نیورانس اکټیویټ شو دی لاندې دیزه ته دی ال 3 اور ال 5 دی ریجن ته میسج رالو د ملا په تیر کې درې دیرش اډوکی دی د ما دا یو لسه ته اډوکی ما بر نه سکیپ کړی دی ها چې بیا دا ونی چې ډایګرام د غلط جوړ کړی دی پته دراته خو ما سره سپیس نشته دی لاس می ستړی کیږي لاندې تاسو ته بیا ښکاری نه وړ وړ کې دی دیزه کی دا زین ما سکیپ کړی دی خو د لمبر ریجن والا د ال 5 او ال 3 او ال 5 چې کوم اډوکی دی دی ته ویلې شي سپاینل ایجکولیشن جنریټر SEG دا کرنٹ د دې زنه راځي د فارغېدو والا SEG د دې SEG نه به الته کرنٹ زی ډار کې امپلس به دغه ځای ته ځي SEG ته کرنٹ رالو د ډوپامین د ریلیز د وجې او د ګلوټامیټ د ریلیز د وجې د ډوپامین سره ګوره اکسیټوسین هم راوتی دی انډورفینز هم راوتی دي اکسیټوسین ته ویلی شي لو هارمون د مینې والا هارمون دغه ځای دغه ټیم کې ته رومانټیک شي او انډورفینز ته ویلی شي نیچرل پین کیلر که چیرې تا په ګوته باندې درد دی یا د اسې چرته کې په جسم کې درد دی خو چې ته کله حاجت پوره کوې بیا د دړ مړ نه وي بیا د نه دړ هیر وي ولې انډورفینز در کې راوتی دي ګورې د سپاینل ایجکولیشن جنریټر چې کوم دی اکټیویټ شو د مزغو نه میسج رالو ملا تیر ته چې دا خو حاجت راغلی دی اے د ال ال 3 نه یا د ال 5 نه پروجیکشنز وتی دي رګونه وتی دي کم زیاتا ال 2 ته او ټی 10 ته ټی 10 نمبر اډوګه چې کم دی او ال 2 نمبر اډوګه چې کم دی دغه ځای ته کرنٹ لاړو او د دې کرنٹ د وجه دي ځکه چې کم نیورونز پراته دي د څه شراوی استو د ایراوی استو نور ایډرینالین نور ایډرینالین چې کله راووتو اوس د خبره ورانه غلا اوس به خبره ستا د وس نه رورو بار کیږي ګوره دا خبره هم یاد ساتئ ډېر په فرینډلی انداز کې زه تاسو ته شروع یم د نور ایډرینالین د وجې اوس به رورو سمپاتیټک نروس سیستم اکټیویټ کیږي سمپاتیټک ستا د وس کې به نه وي انسان چې کله فارغېږي دغه د فارغېدو بالکل د اګزیکټ ټیم چې کوم دی دا ستا په وس کې نه دی دا ستا نه وشي که ته دغه ځای کې ځان ټینګ هم کې دا تا نه وځي دا سمپاتیټک نروس سیستم د اکټیویټ شوی دی دغه نور ایډرینالین میسج وشي چې شبی میسج اوسی کم زیاته میسج اوسه مستاجی واس ډیفرنس ته میسج اوسه چې ته کنټریکټ شه اے دا سه کنټریکټ شي دا غوخ کنټریکټ شي او دا سپم برابر او خوږی ټول اے جړک سره دا سپم ټول دلته خوږی دته وای چې کنټریکټ شه دا سه کنټریکټ شي دا خپل مواد دلته ور غورځي ټول دته وای کنټریکټ شه دا ور غورځي مواد دته وای کنټریکټ شه دا ور غورځي مواد ټول مواد را لودي زتا اوس ګوري اخیر کې یک یو مرحله اوس پاتې شولا مرحله دا ده اے چې د دی ال 3 نه یا د دی ال 5 نه به اوس دی اس 2 او اس 4 ته میسج راځي د سیکرل ورټیبري ته میسج راشي چې تاسو اوس او کوي سومټیک کنټریکشن او کوي سکلیټل مسلز اوس کنټریکټ کوي دغه ځای کې دا اس 2 او دا اس 4 د دې نه به سیده کرنٹ لړ شي اے
دی میر غضب په دی ویخ کې دلته کې مسلز لګېدلی دي چې هغې ته ویلی شي بلبو سپونجیوسس مسلز. اے بلبو سپونجیوسس مسلز دغه بلبو سپونجیوسس مسلز ته به کنټریکټ دلته به ووایي چې ته کنټریکټ شه، نو دا ځای به کنټریکټ شي دې ځای کې، دا به داسې شي. دې ځای ته ټول مواد راغلی دی دې بلب ته، دې ځای ته بلب ویلی شي، او دغه ځای کې دا ټول مواد پروت دی. خو چې کله څنګه دی کنټریکټ شي دی به جړک ووهي. ورسره د دې مسل سره پیلویک فلور مسلس ته به هم میسج راشي. پیلویک فلور مسل چېرته پراته دي؟ بالکل د دې ځای کې، په دې علاقه کې پیلویک فلور مسلس پراته دي. دی ته به ووایي چې تاسو هم کنټریکټ شي، نو دا به داسې جړک ووهي دې ځای کې، او دا ټول مواد به بهر وغورځول شي. This is called ejaculation on molecular level. نه دا خندا خبرې نه دي، تاسو ملګري خاندئ. خو دا یو ډېر عجیبه نظام دی ودرېږه، دا چې تاسو ته زه اوس بله مخکې سټوري سپړمه چې تاسو دا مازغه کولاو کوم. زه ستاسو دا مازغه داسې راګرومه دی کې تاسو په زول ټیک ټاک پرتې دي، چې دا ته راوګرمه چې تاسو پوه شئ چې دا مازغه مو کولاو شي، چې دا وده وکړي دا مازغه مو. دی بلبو سپونجیوسس مسلس ته چې دا کوم کنټریکشن راغلی دی، دا ډېر های کنټریکشن دی. ګوره 0.89 1.5 هرتز فریکوینسي سره به دا شی اوس کنټریکټ کیږي، دا به داسې کنټریکټ شي، او تقریبا 80% اکسپلژن فورس چې کوم دی هغه دا ځای جوړوي. دا ډېر قیمتي ځای دی، دا بلب دی، بلبو سپونجیوسس مسلز ورته ویلی شي. اخیری خبره، بعضې خلک چې کوم دي دې معاشرې کې خو نه خیر، خو بعضې خلک داسې شته چې هغوی د خاندانی منصوبه بندي دپاره یا د بچی او د نره وړلو دپاره یو اپریشن کوي، هغې ته ویسکټومي ویلی شي. ویسکټومي ویسکټومي دی کې څه چل کېږي؟ دا واس ډفرنس نه دی، دا پیپ دا کټ کی، یا دا کټ کی، یا دې کې ستن ولګي، یا دا پپړي باندې وتړي، بس څه چلو کې دا ځای بلاک کی. چې دا ځای بلاک کی نو سپم خو ټول دلته پراته دي کنه. اوس که تا ته حاجت راځي هم، نو دی ځای کې خو سپم دلته راورسي، خو دا ځای دلته بیا هلته تا پړې کټ کړی دی، نو دی ځای نه سپم وځي نه، د دې ځای نه دا ټول مواد راوځي، ځکه چې واس ډفرنس خو د دې علاقو ته خو ټول میسج راځي د ملا د تیر نه چې راووځي راووځي، نو د دې ځای نه ټول مواد راووځي، اوبه ټولې راووځي. تا ته به داسې فیل کیږي نه چې کنه دې کې سپم نشته. ده د سپم خو پته نه لګي، سپم خو معمولي غوندې دي 5% دي په دې فلوډ کې، نو تا ته خو به پته نه لګي، مواد خو به ټول راووځي، سیم سنسیشن به وي، خو سپم به بند شوي وي دلته. سپونز به د ټول په دې اپیډیډ مس کې پراته وي، په اسې دلته کې پراته وي. په اپیډیډ مس کې چې کوم د زړه سپمز دي، په دې باندې مایکروفیج راځي، دا د ختمه لري کوي. زړه سپم قیمتي نه وي، فریش سپمز چې کوم دي دا قیمتي وي. زړو سپمز لون شیپ خراب شوی وي، نو دا الته مورټیلیټی به نشي کولی. فرټلایزیشن کې هم د ډېر د بوډاګانی کنه په مزه مزه راوانی په فیلوپین ټیوب کې یا په ویجاینل کینال کې. دا تازه سپم چې کوم وي، دا نوي، دا ینګ، دا سه شنګا کوي رواني. نو دا زړه سپم چې کوم د دې شیپ خراب شي، دلته کې مایکروفیجز ګرځي، تاسو مې فوجان خو ارزه کې ګرځي، نو دای په باندې راشي غړپ وی خوري. زړه سپم دا تقریبا سه دو هفتو کې دنه دنه دا شی 20 دن کې دا یو سپم چې کوم یا 28 دن کې 25 دن کې دغه ټیم کې دا سپم ختم شي. دی نیچري کې جسم نه پریدي دا سپم ز فالتو زړه. دا ډېر لوی کہانی دا. سبب صرف د سپم سټرکچر وایو، دا ځانته یو ویلاګ لیکچر دی. پورا سپم سټرکچر چې یو سپم دا 30 کول سپم نو یو کې سپم راخلو، او تاسو به ګورئ چې دا څه بلا ده. دا یو کې سپم تاسو به ګورئ د کومه وردی اچولی ده، د ده په سر څه پراته دي، د په لکۍ کې څه پراته دي، دا به تاسو سبا ګورئ انشاءالله. ما سره ملګري کم دي، خیر تاسو خندګانې کوئ، خو یقین ومانه چې دا زه چې ته په کم انداز یا د چې کم اوپن خبرې کومه داسې تا ته هر څوک ویلی نه شي. ما ته پته ده د دې لیکچرونه خلک پشي اړی بزای، دا تاسو کور کې وګورئ، دا داسې وګورئ هلکه ولې زه کور کې وګورمه. دا سبق دی، دا انګریزان خو په ټیبل دا هر شي کې شي هلته ماشومانو ته چې دا پکې دا چل دی، دا پکې دا شی دی، دا پکې دا شی دی، او تا ته په کتابونو کرشه پراته دي، او بس هسې اړی راړی. دې کې د شرم څه خبره ده.